تو نہ چھٹا گوڑے لگیا رے دا کوئی لا دے چھرے دا سبب گولا خو مزدور نہ رسی دالتی دیزے نہ بیا مو پنجوب تو علیکم خیو جوړیو مو خدا خلاصے او بارڈر کی ویلوډیو دا غنا د کلالو ډو غنا د سیمټ وریږي رسی بس اوس دا بارڈر خ چلےږي خ مطلب سور کې مخ کې مطلب کلا باندو کلا بخلوص اوس بالکل ار ټیمه چلےږي ہر سے صحیح دیا گا دے مطلب لوڈنگ آخی گی خلی کولا آخ کی گی چھوٹا سا تکلیف نشتہ ووڈو والا تیا نشتہ تکلیف مزدوروں اور کی مزدوری لگی دلی ہوئی ہے ہر چور کی مطلب خپل آگے جڑی گی کمپینسنگ شوی دے جول لگی دلی دے دا حکومت دا جول ہو لگو لخو کورے دا خو دیر آمن شو تا دیر آمن شو دیر آمخ کی خو مطلب دا سیواز متعیس سو آگا نو خودکشو خطرہ و نورو خطرہ و اس کو آمن کی گوٹ مطمئن نیو نا آن شلو سمگلنگ بان شو آر چو بان شو آر چو منشیوت فروش وغیرہ دا آر چو بان شو دیر دیر سہولات شو موتا مطلب آر چو تا مطلب دا سی شو لکا خپلی خونی کی صحیح جول سو موتا دیر آگا شو دا آگا دے فوج نیل سی موتا جوڑا کری دے خواہ روم سرائی نیل سی کی مطلب آر شو وشی کسٹم وشی بے آگا نا بات گوڑی رو وڑی دالتی خلیشی دگا نا وڑی آلتی خواہ مطلب خلی کوی اڑی پورتا افغانستان تا تو نہ چھٹا گوڑے لگیا رے دا کوئی لا دے چھرے دا سبب کولا خو مزور نہ رسی دالتی دیزے نہ بیا مو پنجاب تو او دا اوس افغانستان نہ رغلی دے دا مزور مزور شریف نہ سخی سے تر بور نہ رغلی دے او دا پاکستان نے اٹرا کو نے کچھ کوئی نہ افغانستان نے افغانستان نے نہ کوئی وی میلو دا او بسڑی پور دا اے مو خپل ای واٹی لا غا وی لوڑا دے آغا پوری شناٹی لا اے واسطہ بلڑکی کی دا بیٹھی دی مزدا او سڑو پسلا بوتا